کابل کې د چاودنو وروستي جزئیات. چاودنه چا کړي؟ کومو خلکو په افغانانو غیرت وکړ؟ په دغه چاودنو کې څوک ووژل شول؟ دا ډېر نور پټ حقیقتونه د کابل چاودنې په اړه په همدې ویډیو کې کتلی شئ. خو که تر اوسه مو ټول افغان نه وي سبسکرایب کړی، نو اوس یې د راتلونکو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کړئ. د کابل په لویدیځ کې پرله پسې چاودنې. طالبانو خبریالانو ته د خبري پوښښ اجازه نه ده ورکړې. طالبانو خبریالانو ته اجازه نه ده ورکړې چې د کابل په لویدیځ کې د سې شنبې ورځې چاودنو ته خبري پوښښ ورکړي. د چاودنې په ځای کې سرچینې وایي چې طالبانو دا سیمې کلابندې کړې دي او خبریالانو ته تصویر اخیستو اجازه نه ورکوي. د شاهدانو په وینا په ممتاز ښوونیز مرکز کې له پرله پسې چاودنو او دشتي برچي د تیلو ټانک سیمې په عبدالرحیم شهید ښوونځي کې په دریو پرله پسې چاودنو کې لږ تر لږ شپږ ویشت تنه وژل شوي دي. یوازې نهه مړي او ټپیان چې د څو تنو هویت څرګند نه دی له ممتاز ښوونیز مرکز محمد علي جناح روغتون ته لېږدول شوي دي. شاهدان د عبدالرحیم شهید ښوونځي په مخ کې د زده کوونکو د مړو خبره هم کوي. د طالبانو د امنیه قمندانې ویان جاوید زدران دا چاودنې تایید کړي دي، خو د دغو چاودنو له امله یې د تلفاتو په هکله څه نه دي ویلي. تر اوسه کومې ډلې د دغو چاودنو مسؤلیت نه دی منلی. د کابل د نننیو چاودنو په اړه بیا د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښې فعالې او زړورې وړانګې ډونۍ لیکلي دي چې په وینو رنګ شوی کابل جانه، ستا نازولي بچیان خیر وستوله وینه. د کابل په لویدیځ سیمې کې په دوو ښوونځیو کې دوه چاودنې شوې دي، مرګ ژوبله یې هم اړولې ده. سرچینې وایي چې یوه چاودنه په قلینو کې د ممتاز په نوم ښوونځي او دوهمه یې د دشتي برچي په عبدالرحیم شهید ښوونځي کې شوې ده. د وژل شویو ګلالیو ماشومانو کورنیو ته تسلیت غواړو او ټپیانو ته یې عاجله روغتیا غواړم. په ورته مهال شاه محمود میاخي لیکلي دي، طالب جانه، د نورو د ګټو لپاره مو وطن او نظام وران کړ، نه مو عمري عدالت راوست او نه مو امن. شل کاله مو وحشت وچلوه، هم مو د علم مخه نیولې ده او هم مو په ښوونځیو او تعلیمي مرکزونو کې دا وحشت روان دی. دې ګلالیو ماشومانو کورنیو ته هیڅوک ځواب نه لري چې نن د دې دردونکو پیښو قرباني شول. خدای دې په افغانانو رحم وکړي. د مشرانو جرګې پخوانی رئیس فضل هادي مسلم یار هم د دغه چاودنو په اړه لیکلي دي، د تسلیت او خواشنۍ پیغام. په ډېرې خواشنۍ سره خبر شوم چې کابل کې د عبدالرحیم شهید علي لیسې مخې ته چاودنه شوې ده. په دغه خونړي برید کې یو شمېر زده کوونکي شهیدان او ټپیان شوي دي. په ښوونځیو زده کوونکو بریدونه لوی وحشت، جبر او ظلم دی او په هیڅ ډول د توجیه وړ نه دی. زه د زده کوونکو له ویرېدلو کورنیو سره په دې درانه غم کې ځان شریک بولم او د ژورې خواشینۍ او تسلیت مراتب ورته وړاندې کوم. زده کوونکي په علم او رڼا پسې راوتلي تنکي ګلان دي. د نړۍ په هیڅ ځای، هیڅ دین او مذهب کې پر داسې تنکیو ګلانو حتی د ګزار حق څوک نه لري. پاتې لا داسې وحشیانه بریدونه. ایمل پسرلی هم لیکلی دي، دا څلور لسیزې په افغانستان کې شاوخوا دوه لسیزې په قبایلو او پښتونخوا کې ښوونځي په نښه کېږي، یا یې سوځوي، یا یې په بم الوزوي، او یا یو نه یو غم ورته جوړوي. په ښوونځیو کې ماشومان زده کړې کوي. خبره څه ده؟ له ماشومانو څوک ډارېږي که د وطن له راتلونکي یې زړه چبوي؟ دا په داسې حال کې ده چې طالبانو بیا تر اوسه د دغه چاودنو په اړه هیڅ هم نه دي ویلي او پټه خوله ناست دي. لیدونکو، د دغه چاودنو او د کابل د تازه حالات څخه به د سول افغان یوټیوب چینل څخه تاسو ته تازه ویډیوګانو کې جزئیات خپاره شي. زموږ سره پاتې شئ تر بلې ویډیو. د خدای په امان.